ګرانو زده کوونکو وخت مو په خیر هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامه مو پر تن وي. ګرانو زده کوونکو زموږ تیر درس د ګل ډیزاین و چې موږ په تیر درس کې د ګل ډیزاین کار وکړو. نو راځو خپل نننی درس ته چې نننی درس مو 20م لوست او 40مه پاڼه ده د صراحي رسمول. ګرانو زده کوونکو دلته له تاسو څخه یوه پوښتنه شوې کله مو صراحي لیدلې ده که نه؟ نو تاسو لیدلې ده که نه م ده لیدلې؟ نو ګرانو زده کوونکو نن به زه تاسو ته رسم کوم او تاسو به یې هم نن وګورئ که نه مو اوسې لیدلې نو تاسو یې هم وګورئ او زده یې کړئ. ښه ګرانو زده کوونکو لومړی به یو افقي خط وباسو، بیا هم افقي خط او بیا هم افقي خط او دلته هم یو افقي خط دې ځای کې هم. او وروسته هم دا خطونه له دې سره وصلوو. ښه ګرانو زده کوونکو دا راوړو په دې شکل، له دې خط سره یې یو ځای کوو او بیا هم په دې ترتیب د بل طرف یې هم له دې خط سره یو ځای کوو. او دا هم له دې سره وصلوو. او دا اضافي خطونه یې پاک کوو. او وروسته هم دلته یو بل خط په دې ځای کې هم دوه خطونه لیدل کېږي. نو اوس ګورو چې کوم رنګ لري. ښه ګرانو زده کوونکو دا کوم رنګ لري؟ قهوه‌ایي رنګ. او دې سره لږ زیړ هم ایکس یا ګډ شوی ده. نو دا یې هم په دې شکل رنګه کوو. او دا یې هم په دې شکل او دلته هم زیړ رنګ کار شوی ګرانو زده کوونکو. او دې بل ځای کې لږ نارنجي وبښئ دا سور ده. دا رنګ مو ښه لږ روښانه نیسو چې کتاب کې مو روښانه رنګ لري. نو دا و زموږ نننی درس. ګران نازولو زده کوونکو هیله ده چې نننی درس مو زده کړي وي. نو کورنۍ دنده مو همدا ده چې کوم صراحي چې ما تاسو ته رسمه کړه تاسو یې هم رسمه کړئ او عکس یې واخلئ او بیا یې زموږ په لاندینی ایمیل ادرس راواستوئ تر څو یې زه هم ووینم چې څنګه مو رسمه کړې ده. زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ تر څو کولی شئ زموږ نوي درسونه په اسانه توګه لاسته راوړئ. تر بیا او بل درس مو په پاک الله سپارم. د خدای په امان.